سنگرونو تزو په خندا او مستی د دین لار کې تل ورکو قرباني تل ګرځي کو آزاد او هاس کې شملي نظرانه مسرونه دل خپلواکي سنگرونو تزو په خندا او مستی الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده د اهل سنت والجماعت د عقیدی سره تعلق لرونکو غیرتمند مسلمانان ورونو ما مخ کی د دین د دشمنانو یعنی د اهل حدیثو په جامه کې د منکرینو د حدیثو د ډیرو د جلونو فریبونو او دروغو نه پرده اوچته کړه او دا خبره مې درته پوره واضح کړه چې دا انګریزی ویکتوري اهل حدیثو د یهودو د نسوارو د ډالرو د هضمولو د پاره هر دروغو ته تیار دي. دوی د فقه حنفی په دشمنی کې د الله پورې دروغ وای، د فقه حنفی په دشمنی کې د رسول الله پورې دروغ وای، او دارنګ د فقه حنفی پورې دروغ وای. د دوی د یو کذب او دجل تفصیل به پنن مختصر درس کې د الله پاک په توفیق درته ذکر کوم. دا تاسو ته چې تصویر ښکاری دا د غیر مقلدینو ویکتوریانو د مجتهد العصر کتاب دی. د کتاب نوم دی د تقلید حقیقت او مؤلف ورته لیکلی دی ابو محمد امین الله البشاوری، او د دین د ډیر تخریب د پاره ورته نور دعام کړی ده چې حفظه الله، الله دې نورم ژوندی لري چې د الله پورې دروغ وای، د رسول الله پورې دروغ وای، او د فقه حنفی پورې دروغ وای، او د امریکای او د برتانی د ډالرو د هضمولو د پاره جواز پیدا کی. دا د کتاب دی. د دې کتابو صفحه تاسو وګورئ 208 نمبر صفحه ده. په فقه حنفی اعتراضات کړی دي، پنځم نمبر اعتراض کړی دی. وای په فقه کی راضی لکه هدایت جل اول صفحه 15 چې مسح په پټی فرض ده او به اعتراض کړی دی. نو دا کوم آیات او حدیث فرض کړی ده؟ او سره د دینه چې په خبره واحد باندې چې صحیح وي احناف او شی نه فرض کوي، نو په ضعیف حدیثات څرنګه فرضیت راولی؟ تعجب دی په تاسو باندې، تاسو صحیح روایت پیدا کړی نو دلته اعتراض وکړو. ګوري ورونو ما سره هدایت ده د چې په کومه صفحه اعتراض کړی دی، دا د هدایت اول جلد دی 16 نمبر صفحه، او دا د 16 نمبر صفحه. په دې صفحه کې د فقه حنفی مسأله داسې ده، ویجوز المسح علی الجبائر، په پاسمان او په پټۍ باندې چې په زخم دی لګولی وي په دې باندې مسح جایز ده. و ان شدها علی غیر وضوء، اگر چې د بی اودسی په حالت کې دی دا پټۍ تړلی وي دا پاسمان، نو بیا مر باندې مسح جایز ده. او دلایل ورته لیکلی دي، لانه علیه السلام فعل ذلک، ځکه پیغمبر علیه السلام مسح په پټۍ کړی ده. دویم دا چې و امر علی به، حضرت علی رضی الله عنه تم حکم کړو چې په پاسمان او په پټۍ باندې مسح وکړي. دا د فقه حنفی شرعی مسله ده. په فقه حنفی کې لیکلی ویجوز المسح جایزه ده، فرض ورته نه دی ویلي چې فرض د مسح په پټۍ، فرض نه دی ویلي، جایزه ورته ویلي. او د په اعتراض کې وای چې په فقه کې راځي چې مسح په پټۍ فرض ده، امداسي لعنتی دروغجن ډالر خور مجتهد انګریزی مجتهد ته عبد الله ابن مبارک خیری کوي چې فلعنت ربنا اعداد رمل علی من رد قول ابي حنیفه، په هغه انګریزی مجتهد العصر دی د خور د شګو په مقدار لعنتی چې د کفارو د ډالرو د هضمولو د پاره د فقه حنفی په شرعي مسایلو باندې اعتراض کوي. الته ګورا ويجوز المسح على الجبائر لکلي ده، او د په اعتراض کې لیکي چې مسح په پټۍ فرض ده. په کوم ځای کې فقه حنفی کې دا راغلي دي چې مسح په پټۍ فرض ده؟ ټول نیټورک د لا مذهبیت دی را ټول شي، او په هدايه کې دي د خپل مجتهد العصر دغه مسأله را پیدا کی. دا د کوم عبارت معنا ده چې مسح په پټۍ فرض ده؟ هدایا په هر مدرسه کې ملاویږي او په هر مکتب کې ملاویږي. ززب هر وابطه 1 کروڑ روپۍ انعام ورکم چې کمات په هدایا کې د دې خپل مجتهد العصر دا مسأله چې په هدایا ورته پلې ده دایره ته پیدا کړ چې مسح په پټۍ فرض ده. د په کوم ځای کې لیکلي؟ زماو د دوی د مجتهد العصر په مابین کې پیاده نیمه ګنټه مزل ده،
زیو کروڑ انعام دی حاصل کی کدی شرمی کی نفسی وی د خپل مدرسې او استاد درولیږي او دا مسأله دی ماته په هدايه کی پیدا کی چې په هدايه کی لیکلی دی چې مسحف په پټه فرض ده کدا مدرسې استاد نه رالیږي د خپل مدرسې او طالب درولیږي او یو کروڑ روپی انعام دی حاصل کی که په هدايه کی دا مسأله ماته پیدا کړه چې مسحف په پټه فرض ده الته خو صراحتا لیکلی وو ده یا د جیم ده وو ده زاده و یجوز المسح یجوز معنا خدا نه ده چې فرض ده د یجوز معنا دا ده چې جایز ده مسح په پټه باندې و ان شدها علی غیر وضوء اگر چې دا پټه تړلی وي د بی او دسې په حالت کې نو الته یجوز لیکل ده او د په اعتراض کې فرض لیکل ده بهر تقدیر و بیان که هر څومره د اسمان نه ختم ورته راوړي لکه ابو جهل بچی د پیغمبر علی السلام څومره معجزات قتلم ایمان نه راوړلو که دوی ته د خپل مجتهد العصر هر دروغ ورخکارم کوي و بیان نه مني بلکې و بیان وای د پیغمبر علی السلام نو وروسته بس دغه یو مجتهد العصر ده کلا وحاشا چې دا خطاش نو ګوره زویم چې کلا وحاشا چې دا صحیح خبره وکي کمزه کې د صحیح خبره کړي دا ټول دروغ او دروغ د لا مذهبیت بنیاد په دروغ باندې خودلې شوې ده عقلا دومره خودي وکي چې دلته دی مافي وغواړي چې ما د فقه حنفي پورې دروغ ویلې دي او ځانته د سهوې د دروغو نسبت ځانته نه کوي دا دی وایي چې زه خطا شوم خو زه بیا هم ګوره زما یقین دی چې دا ټول نیټورک د لا مذهبیت د الله د دین دشمنی ته تیار دی خو د خپل مجتهد العصر خطائی نه منی زه خپل احناف ورونو ته وایم چې د فقه حنفی په هر مسأله کې تاسو ته لا مذهبان وسوسه در اچولا اقلن زمون سره رابطه وکي که تسلیم و نشوه زبم در سره د فقه حنفی په اغه مسأله باندې سور خط کش کم چې د فقه حنفی دا مسأله د قرآن یا د حدیث نه خلاف ده مونږ به در سره کومنو خو اقلل مونږ په خبر